نه اویاوم سورت دی دیرسم سپاری سورت نازعات سورت النازعات مکیه سورت نازعات دا سورت مکی ده او په دې کې شپږ څلوېښت آیاتونه او دوه رکوع دي. د سورت نازعات تلاوت پښتو ترجمه او تفسیر د کشاف القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. دي خدای په نامو شروع کوم چې ډېر بخون کوي بیا بیا مهربان. دي خدای په نامو شروع کوم چې ډېر بخون کوي بیا بیا مهربان. دی سورة النازعات تلاوت. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصار خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالصاهرة. دي سورة النازعات دي أول آية پښتو ترجمه. قسم د پهره پرښتو چې خط ډوب روحونه دی وجود نه راکاږي او پهرې چې په کلاره روحونه راوباسي. قسم د پهره پرښتو چې خط ډوب روحونه دی وجود نه راکاږي او په هغه چې په قراره روحونه راوباسي. والسابحات سبحا او په هغه چې په لامبو ورپسې ځي او په هغې چې په لامبو ورپسې ځي. فالسابقات سبقا او یو تر بلا وړاندې کی او یو تر بلا وړاندې کی. فالمدبرات امرا او دې هر کار تدبیر کی چې قیامت با راځي او دې هر کار تدبیر کوي چې قیامت با راځي. دې سورة نازعات دې څلورم آیت تفسیر دې کشاف القرآن. دلته
په پنځو چیزونو قسم خوړل سوی. دلته په پنځو شیانو قسم خوړل سوی. څوک وایي چې د دې نه مراد فرښتې دي چې د کافرو روحونه په زور او په ذلت د وجود نه راکاږي او د مسلمانانو روحونه په نرمۍ او په عزت راوباسي او په دې کار پسې په منډه منډه په منډه منډه لکه د لامبوزن ورځي او یو د بل نه وړاندې کېږي او په دې چل د خدای حکم او د دنیا نظام په ځای کوي. څوک وایي چې له دې نه مراد ستوري دي، څوک ترېنه غازیان مراد اخلي، څوک وایي چې په دې کې د پنځه قسمه ارواحو ذکر او څوک ترېنه پنځه روحاني مدارج مراد اخلي. او په دې آیاتونو کې د هر یو مطلب گنجایش پروت د سورة نازعات د پنځم آیت ترجمه. يوم ترجف الراجفة فهذا ورد چه رپیدون کی مزکا ورپی ابصارها خاشعة ترگی بری یوم ترجف الراجفة فاغ ورست رپیدون کم زکا ورپیگی تتبعو هر راجفة ورپسی با دویم چپر آسی او ورپسی با دوهم چپر آسی. دی سورت نازعات دی دوهم دی شپگم آیت تفسیر دی کشاف القرآن دی دین مراد رنبنی او دوهم شپیلی دی دین مراد رنبنی او دویم شپیلی پر رنبنی شپیلی با طول عالم وجرقی گی او زوندی مخلوق با او زوندی مخلوق بملسی فدویم با بیا طول عالم وجرقی گی او دسا خواندان با بیا رازوندی شی. دی سورت نازعات دی اوم آیت ترجمه. قلوب یومئذ واجفة ډیر زړونه با په دغه ورځ درځي ابصارها خاشعة سترګې به یې کوزي يقولون أئنا لمردودون في الحافرة دوی وایي چې ښا موږ به لا بیا هم ژوندي کېږو أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً ده هغه نه پس چې شپېلل سوي هډوکي شو. قالوا تلك إذا كرة خاسرة وایي چې یرا دا خو به هسې د تاوان نه ډکه واپسي وي وایي چې یرا دا خو به هسې د تاوان نه ډکه واپسي د سورت نازعات د یولسم سورت د سورت نازعات د یولسم آیت تفسیر د کشاف القرآن
يعني كافر دي خپل غرور كبر او ناپوهي په وجه په قیامت پورې خندا کوي او دي قرآن په تعلیم پورې ټوکی کوي او په دې نه پوهېږي چې د دویمه شپېلۍ یو ځل پوک وهلی شي نو د دوی دلائل به په ځای پاتې شي او ټول به په سپینه داګه حساب کتاب ته تیار ولاړ. أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً دهغا نفس چه شپیل السوی هدو کسو دهغا نفس چه شپیل السوی هدو کسو قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ وَايْ چِ يَرَا دَا خُو بَحَاسِ دِ تَاوَان نَدَكَ وَاپَشِ وَايْ چِ يَرَا دَا خُو بَحَاسِ لَتَاوَان نَدَكَ وَاپَشِ دِ سُورَةِ نَاجِعَات دِ اولسم آیت تفسير لكشاف القرآن قالوا تلك إذا كرة خاسرة وَيْتِ يرى داخو بحسي بتاوان ندك واپسي تفسير يعني كافر دي خفل غرور قبل او ناپوهي پووجا په قیامت پورې خندا کوي او د قرآن په تعلیم پورې ټوکی کوي او په دې نه پوهېږي چې دویمه شپېلۍ یو ځل پوک وهلی شي نو د دوی دلائل به ضایب د دوی دلائل به په ځای پاتې شي او ټول به په سپینه داګه حساب کتاب ته تیار ولاړ. دی سورة ناجعات دی دولسم آیت پښتو ترجمه فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ خبر دادا چې یو چیغه به اوسي خبر دادا چې یو چیغه به اوسي فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ نو دوی با طول پا داگا ولال نو دوی با طول پا داگا ولال دی سورت نازعات دی سور لسم آیت تلاو هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى. سورة ناجعات دي تورلسم آيات فاكتو ترجمة هل أتاك حديث موسى آيات دي موسى على نبينا عليه السلام واقعا أوريد ده آيات دي موسى على نبينا عليه السلام واقعا أوريد ده
دي سورة ناجعات دي تور لسم آية تفسير دي كشاف القرآن دلت خداي پاک دي عبرت دي پارا دي موسى على نبينا عليه السلام او دي فرعون قصيته اشاره کړي مطلب یہ داد چې ستاسو نړومبی هم په مصر کې یو بادشاه تیر سوی ده چې هغه به خدای نه مانه او خپل ځان به یې خدای ګاڼه د هغه انجام ته وګوري او سبق ترېنه واخلي. د سورت ناجعات د پنځلسم آیت پښتو ترجمه: اذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. چې خپل کردگار ورته د طوا په پاکیزه وادي کې آواز وکړ. اذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى، چې خپل کردگار ورته د طوا په پاکیزه وادي کې آواز وکړ. اذهب الى فرعون انه طغى، چې فرعون ته ورسه، هغه سرکشه سوی، چې فرعون ته ورسه، هغه سرکشه سوی ده. فقل هل لك الى ان تزكى، نو ورته ووایه چې آیا د پاکېدو خواهش لري، نو ورته ووایه چې آیا د پاکېدو خواهش لري. فقل هل لك الى ان تزكى، نورت اوعيت آية دي باكي دو خواهش لدي، واهديك الى ربك فتخشى، او تز درت دي خفل كردگار لارا اوخم تي تتري نوير وكري، او تز درت دي خفل كردگار لارا اوخم تي تتري نوير وكري. فأراه الآية الكبرى، نو لویه نښه یې ورته وښودله. نو فکذب وعصا، نو فرعون ولګېده، هغه یې دروغجنه وګڼله او نافرماني یې وکړه. د سورت ناجعات د شلم آیت تلاوت: فكذب وعصى ثم أدبر يسعى، فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى، فأخذه الله نكال الآخرة والأولى، إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها، رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها. دي سورة ناجعات د شلم آیت پښتو ترجمه: فکذب وعصا، نو فرعون ولګېده، هغه یې دروغجنه وګڼله او نافرماني یې وکړه. فکذب وعصا، نو فرعون ولګېده، هغه یې دروغجنه وګڼلو او نافرماني یې وکړه. ثم ادبر یسعا، بیا یې مخ پشا په منډه لاړ. ثم ادبر یسعا، بیا مخ پشا په منډه لاړ. په حشر فنادا، نو خلق یې راټول کړل، نو اعلان یې وکړ. په حشر فنادا، نو خلق یې راټول کړل، نو اعلان یې وکړ.
فقال انا ربكم الاعلى نو وی ویلی چې زه ستاسو لوی رب یم نو وی ویلی چې زه ستاسو لوی رب یم نو وی ویلی چې زه ستاسو لوی رب یم فاخذه الله نکال الاخره والاولى نو خدای په آخرت او دنیا دواړو کې عذاب ورک نو خدای په آخرت او دنیا دواړو کې عذاب ورک دی نازعات دی صورت دی څلورمستم آیت تفسیر دی کشاف القرآن په دنیا کې داسې چې د خپلو بې شمیرو پوځونو سره یو ځای په سمندر کې ډوب شو په دنیا کې داسې چې د خپلو بې حسابه فوجیانو سره یو ځای په سمندر کې ډوب شه او په آخرت کې داسې چې د نورو دوزخیانو په چې د نورو دوزخیانو نه به زیات په سخت عذاب کې لغړي د صورت نازعات د څلورویشتم د پنځویشتم آیت پختو ترجمه ان فی ذلک العبرة لمن یخشا فدی که هغه ټول خلق ته عبرت ته چې د خدای نه ویره فدی که هغه ټول خلق ته عبرت ده چې د خدای نه ویره اانتم اشد خلقا ام السماء بناها آیا ستاسو پیدا وخت ګران ده او که د آسمان چې هغه یې جوړ آیا ستاسو پیدا وخت ګران ده او که د آسمان چې هغه یې جوړ کړ رفع سمکها فسوا ډېر چت یې اوچت کړ او برابر یې ډېر چت یې اوچت کړ او برابر یې واغتش لیلها او شپه یې ورله تیاره کړه واغتش لیلها او شپه یې ورله دی سورت نازعات و اخرج الضحا او رزی ولا رنا روخان او رزی ولا رنا روخان دی سورت نازعات دی نه تلویختم دی نه ویستم آیت تلاو والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى أسل الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى
سألوا لك عن الساعة. دي سورة النازعات دي نهوستم آيات فاكتو ترجمة. والأرض بعد ذلك دحاها أمزكي دي دينا بس أغلى ولا. والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها أمزكي دي دينا بس أغلى ولا. دي سورة ناجعات دي رسم آية تفسير لكشاف القرآن. فقرآن عظيم شان کے زائی پزائی راغلی دی چه اول مزکا پیدا سوا اول پسی آسمان جوز او دلتا خدای پاک وائی چه دی آسمان نفس مزکا او گولی دا دی دی پا حق کی علماء وائی چه مزکا اول پیدا سوا او دیغ نفس آسمان روح سا بیا دیغ نا ورستا مزکا او گولی دا او گولی ولی سوا دلتا دمزکی دی پیدا وقت ذکر نستا فقط دی غلیدو ذکری دا دا هم یاد ساتل پکار دی چه مزکا آوارا خورا ندا بلکه دی نارنج غنده غنده مند دا دلتا دی غلیدون مراد دمزکی پا ظاهر که خورا کاری دل فدی که خدای پاک دا احسان کار کرده ده چه مزکا پا اصل که خو غنده ده خدای دی بنی آدمو دی استوگنی او آرام دی پارا آوارا او خورکره ده دی سورت ناجعات دی یو دی رسم آیت پکتو ترجمه. اخرج منها ماء ومرا دیغنی اوبو او چراغاہونا راوی استر دیغنی اوبو او چراغاہونا راوی استر والجبال ارسا او غرونا یہ پری قائم کر او غرونا یہ پری قائم کر مطاعا لکم ولی انعامکم چه ستاسو دی پارا او چه ستاسو دی چارو دی پارا چه دی تاسی دی پارا او چه دی تاسی دی حیواناتو او چارو دی پارا فا اذا جاءت طامت الكبرى نو هر کل چی دی قیامت لوی هنگام راشی نو هر کل چی دی قیامت لوی هنگام راشی يوم يتذكر الإنسان ما سعى نبني آدم تبخبل طول عملنا يو في يو رايات نبني آدم تبخبل طول عملنا يو في يو رايات وبرزت الجحيم لمن يرى أو دوزخ بسرغن كارسي هر لدن كتا أو دوزخ بسرغن كارسي هر لدن كتا فأما من طغى نو چاچ سرکشی کری وی نو چاچ سرکشی کری وی و آسر الحیات الدنیا او دی دنیا زوندی غرکڑی او دی دنیا زوندی غرکڑی فا ان الجحیم هی المعوی نو دوزخ با دی اغا تیکانش نو دوزخ با دی اغا تیکانش وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى او چوک چلی خدای مخ کے دی پیشینا ویلی دلی وی او خپل نفسی دی خواہشاتو نمانی کرے او چوک چلی خدای مخ کے دی پیشینا ویلی دلی وی او خپل نفسی دی خواہشاتو نمانی کرے فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَحْوَى نُو جَنَّتْ بَدِهَغَ تَيْكَانَمِ نُو جَنَّتْ بَدِهَغَ تَيْكَانَمِ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَحْوَى نُو جَنَّتْ بَدِهَغَ تَيْكَانَمِ
يسألونك عن الساعة دوی لطانا دی قیامت پا حق کی تپوس کی دوی لطانا دی قیامت پا حق کی پختنی کی دی صورت نازعات دی یو سلو اختم آیت ترجمہ ایانا مرسا چکل براس ایانا مرسا چکل براس یہ سورة ناجعات یہ دوسر و اختم آیت تلاو فیما انت من ذکرها الى ربک منتهاها انما انت منذر من كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. دي سورة الناجعات دي دو سلوختم آیت پکتو ترجمہ فیما انت من ذکرہ تا تجدی وقت ما سبانی فیما انت من ذکرہ تا تجدی وقت سبانی الہ ربک منتحاها جدی آخری علم یواز خدای سرد ہے جدی آخری علم یواز خدای سرد ہے انما انت منذر من يخشى تخد يغا چاوي رون كي تي دي قيامت دا خوف تخد يغا چاوي رون كي تي دي قيامت دا خوف كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها دوي تي دي قيامت ورز ويني نو داسی بوی لکا چی پا دنیا کی ہلا دن مر زیرائی یاد چاکت ہمرا وقت کرائی دا دوی چی دی قیامت ورز ووینی نو داسی بوی لکا چی پا دنیا کی ہلا دن مر زیر یاد چاکت ہمرا وقت تیر کرائی دا صدق الله العظيم.